اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. د جرگی ٹی وی گرانو خواتون کو السلام علیکم. عظیم ستاسو کوربا جنت گل عادل سره د خپل مرګری نظر خان لاله ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضر یو. څنګه چې تاسو زما سره دی وخت کې نه منګه دا وخت د پښتو یو داسې ستر لیکوال شخصیت لراغلی یو چې د مزاح په دنیا کې د هغوی خپل یو نوم دی. د مزاح په دنیا کې هغوی یو ډیر لوی نوم پیدا کړی دی، او چې کله هم د مزاح ذکر کیږي او هغه په هر ځای کې کیږي نو داغي سره سره با د عبدالستار بمبار بابا ذکر خامخا کیږي، ځکه چې عبدالستار بمبار بابا چې دی داغه سره د تعریف محتاج نه دی، ځکه چې د پښتو ژبې او بیا خاص کر د مزاح د شاعرۍ چې دوی کم خدمت کړی دی نو هغه چانه سره پټ پنا نه دی. نو خبرې ډېرې زیاتې نه کوو، ځکه چې ټول مرګري چې کم دي کم کتون کې دي د جرګی ټی وی، نو هغوی به سترګې سترګې چې یاره د بابا نه مونږ سو اورو. نو راځو بابا را. بابا السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه بابا خیر دی جی؟ څنګه ژوند څنګه تیریږي بابا؟ څنګه ډېر مزناک دی، ځکه چې بوډاوالی کې داسې ژوند دی نو لا ډېر مزناک دی. استاد جون خو بیا سی مزناکی ماشاءالله چې تاسو خو الکوانه خو الکوانه واغه مزه خو تیر شو خو دام ډیر به مزناک دی خره. او ګران وختونو کو تاسو یقینو کوي عبدالستار بمبار بابا چې سو پیجنی خو پیجنی چې سو کنه پیجنی، نو تاسو یقینو کوي چې تاسو دوی سره کی نه، نو تاسو به دومره تاسو به روح خوشاله، تاسو به دومره خوشاله، تاسو به دا نه محسوسوي چې موږ دی بابا سره ناسو، تاسو به داسې محسوسوي چې موږ یو داسې مزاح نگار سره ناسو چې سوایما. نو بابا منګه د خپل کتون کو تا موږ سره شریک کړي، ځکه چې هغه سترګې سترګې دي چې بابا نه موږ سوو. خو خیر دی بسو خو زول به وي مدام زول وای جی وای جی چې دا دوه درې واشنا شي لرکوي، چې دا دوه درې واشنا شي لرکوي، د دلونه چې په غلا شي لرکوي، چې په نغوند خبره مره ورشي سمدستي کې بیا په خلا شي لرکوي، او چې ځواني کې خبر خیر په ځای کې نه دی کې په تیر مربوله شي لرکوي، ځواني چې په خوله کې د خیر خبره نه وي که د ټول کلي بابا شي لرکوي. او هغه داره چې مزه دا کوي چې پلار ته دادا وایي چې کوم ځای پلار ته دادا شي لرکوي، او چې خیرې درته کوي عبدالستاره نو سپېره ښځه که دنیا شي لرکوي. چې ښکلې یار سره هګۍ جنګوي، منګري مار سره هګۍ جنګوي، بیا په قرآن او په قسم دوکه کوو، دوکاندار سره هګۍ جنګوي، ملګرو راشي دې خیرن ته ګورئ، د مزیدار سره هګۍ جنګوي، عجیبه غوندې وختونه راغلو زامن د پلار سره هګۍ جنګوي، پرېږده چې پروتي بې ته پوسه پکې، د تاڼهدار سره هګۍ جنګوي، او تاسو هغه ډاکټر لیدلی و که نه چې د بیمار سره هګۍ جنګوي؟ ملګرو دغه ماشوم نه پوهېږي عبدالستار سره هګۍ جنګوي. وای اوټنګه وای یار ګوره، اول څه پته نه لګي دلته د اخلاص مینې او د چل څه پته نه لګي، زه هم مار خوړلی یم د پړې نه یېرېږم، هر څه پکې وشي د ځنګل څه پته نه لګي، خبر چې نګچ مرزه به ایمان ژوندي هم دغسې سپینې بوساړې دي د عمل څه پته نه لګي، ډېر زموږ ملګري شودو شوي دي ماسته پوکي ړوند ته په ایمان د ګنې نل څه پته نه لګي، سړی د ملګرو څوک بجې څوک به راځي ورته، دلته د جونګړې او ششمحل څه پته نه لګي. ما عبدالستار ته یې ویل انتظار کوه خو نور یې د راتللو مکمل څه پته نه لګي. ډېر او کمره به خوږه ورته د یار به کوم، ښکلی چې سوی په اعتبار به کوم، تر څو به دواړه لاس نیولي ګرځو، غریب سړی هم سه روزګار به کوم، څوک چې زموږ تر منځه کاڼې ټکۍ نور به سوی هم خوازار به کوم. عبدالستار وایي لږ ناوخته یې کو خو را به شي خیر دی انتظار به کوم. ډېر مینه ښکلې مشغوله ده، څوک به سوی څوک به سوی، ناروا نه ده روا ده، څوک به سوی څوک به سوی، ګوله بیا د دوی د قسته نن لاسونه را چاپېر کړه، که ثواب دی که ګناه ده، څوک به سوی څوک به سوی. او دغه ما زه دا کوشش دی چې دوه کسه یو ځای نه شي، خو زموږ پسې پروا ده، څوک به سوی څوک به سوی. او دا متل دی اوبه درومي په کمزوري ځای ماتېږي، ناچاري بده بلا ده، څوک به سوی څوک به سوی، یوه خوله نه ده بې واکه کومه خوله به سړی چپ کړي، دا د خدای لویه دنیا ده، څوک به سوی څوک به سوی. که دنیا په یو طرف شي بیلولی رانه نه شي، خیر دی وي ستاسو دوا ده، څوک به سوی څوک به سوی. یار ویل عبدالستاره بس غوږونه پې کاڼه ده، زما ستا سره رضا ده، څوک به سوی څوک به سوی. ډېر غوابي او وایي چې په سر کې دې مازغه وي د سړو، اس کله به جنګونه کې په وړو، څوک سپېړې نه اکثر داسې جوړېږي، ګزارونه پکې وشي د چړو. او چټاکۍ عقل د یو کسره نشته، بې عقل که غوا لښته دی په زړو، اوسنی اشنا شعر عبدالستاره
خالص ګډه ګرځول دي درن زلو وای دې رښتونه یار پدې جان کې نشتا تڼي به زکه په گریوان کې نشتا ما وی یو سو کسو له خلمتي خو غیر څه وخت په دکان کې نشتا چې ګندواز به د کلی شړل هغه څه خو په مسلمان کې نشتا چې پښتنو ته به مور پښتنو ته مورنۍ جوابوي هیڅ په خاندان کې نشتا نبدو ستار پس د مرګ به یې د ژوندو قدر پاکستان کې نشتا ته منکر نه کړوي مولا مټی راوړه او خپل تولی راوړه نو خپل سم له خبره کما او تاسو وای چې هغه قبر ته یوازې زیدې مې ما ته خواږی ویلو چې موږ به دې نه پریږدو یوازې د ته خبرې کوم سازه آخر زمونږ هم استادې او د ملکو د لاس لیکړې ګوی راوړه خپل سپی راوړه نو سم له خبره کما او تاسو وای هغه یې زیدې نو ما ته څنګه دې ما ته خو چې دلته به بالکل نه یریږې الله راځي که په یوګي سم په جنت کې بوسېږي او کوي یې خري مې وی خري نو یو وړاند در پی راوړه یخه ملای راوړه دلته کې ګرمي ده د مړی داړوم به پټک دی څنګه تاسو ملک کې اٹک دی او مشرخوا کې خټک دی عبد الستار کا غزونه سبي راوړه او کار د مدي راوړه نو سم له خبره نه را یو قسم خبره کوله نه غف خبره وا چې خولي هر چا سره بنه مې شي خولي هر چا سره مې مې شو مترو ماما سره یې مې چوا تیار یو خوره خراب بږي کی لمیا مولا سره یې مې چوا عبد الستار خلک تا یادې چې دی بابا سره یې مې چوا ا جی ګرانو حکومتونکو تاسو ز عبد الستار بمبار بابا نه خسته خسته کلمونه اوریدل ډیر بهترین مونږ خو د خندانه بالکل داسې ګړو چیرې د خبرو نه وستو او ان شاء الله چې تاسو به مزه واخلی او ان شاء الله پر روان پروگرام کې با د یو نیمه مل مسره تاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضرې ګو نو خپل قربا جنت ګل عادل سره د خپل مرګ نظر خان لاره ورکه اجازه د الله پامان.